نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه حمات الدين المتين وعلى كل من تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك. صدق الله العلي العظيم. بقدر أوردنكم الله جل وعلا أخبر عظيم قدرت سرا يوداس عالم پیدا کړی چې انسانان در اوسه په دې نه دي توانېدلي چې د دې عالم څومروالی او څنګهوالی په حقیقي بڼه ځانته معلوم کړي. او همدا ډول څښتن تعالی جل وعلا په مځکه او اسمانو کښې بېشمېره مخلوقات پیدا کړي دي. په ټولو مخلوقاتو کې انسان اشرف المخلوقات، یان دی یو بهترین مخلوق پیدا کړی. او همدې مخلوق ته د مځکې خلافت ور په برخه کړی. نور مخلوقات چې په مځکه کې اوسېږي، ډول ډول حیوانات، دا د انسانانو تر تسلط او قدرت لاندې دي. او الله جل وعلا په انسانانو کښې د دې توانایي یښې ده تر څو نور مخلوقات تر خپل قابو لاندې راولي. دغه بهترین مخلوق الله جل جلاله په خپل کامل قدرت سره او په خپله کامله توانایي سره تر نورو انسانانو لکه څرنګه چې بهترین مخلوق ګرځولی دی، او همدا ډول د عبادت کولو او نه کولو اختیار هم انسانانو ته ورکړی دی. او دغه بهترین مخلوق ته تر نورو انسانانو، تر نورو حیوانانو امتیاز دا ورکړی دی چې تر مړینې وروسته بیرته د دوی راژوندي کیدل سته، او تر مړینې وروسته چې کله دوی راژوندي سي ته حشر په میدان کې حساب و کتاب ورسره سته، او تر حساب و کتاب وروسته جنت او دوزخ ورلره سته. دغه جنت پیدا کول او د دوزخ څخه ځان ژغورل دا یوه ډېره لویه خبره ده، ځکه د آخرت او د قیامت په ورځ باندې عذاب او د دوزخ اور دا د دنیا د تکلیفونو سره نسی تشبیه کیدلی، د دنیا د بندیخانې سره نسی تشبیه کیدلی. هغه عذاب په سلهاو چند واره تر دې دنیا تر عذاب سخت او تکلیفناک دی. او هغه داسې عذاب دی چې الله ورته علیم عذاب ویلی دی، الله ورته عظیم عذاب ویلی دی. په انسان کې بیا کله د دې توانایي سته چې الله یو عذاب ته لوی عذاب او ډېر زیات دردناک عذاب ووایي، او انسان دې بیا په هغه عذاب کې خپل د ګزارې کولو توان پیدا کړي؟ هیڅ کله داسې نسي کیدلی. نو لکه څرنګه چې الله جل جلاله د انسانانو لپاره تر عقل وتلي، تر انساني فکر، تر توان وتلي نعمتونه په قیامت کې پیدا کړي او عذابونه یې ورته پیدا کړي، همدا ډول الله جل وعلا و دغه انسانانو ته د خلاصون لارې، د دوزخ څخه او د جنت د پیدا کولو لارې الله جل وعلا و انسانانو ته ښودلي. الله جل جلاله په دنیا کې انسانانو ته دوه ډوله شیانې ښوولي. یو هغه ډول شیان دي چې د هغو په کولو سره الله ناراضه کیږي، الله منع فرمایلی ده د هغو شیانو، دا یو ډول شیان دي. او بل هغه شیان دي چې الله یې په کولو امر کړی دي او په نه کولو الله ناراضه کیږي. که څوک دغه دوه کاره ترسره کړي،
یعنی هغه شیان چې الله یې منع فرمایلې ده او انسانان یې ځینې منع کړي دي، نو هغو شیانو څخه مؤمن مسلمان ورور ځان وساتي، او هغه شیان چې الله جل وعلا یې امر کړی دي هغه ترسره کړي. الله جل وعلا به یې د هغه عظیم او علیم عذاب څخه وساتي کوم چې انسان یې یوازې د فکر کولو توانایي نه لري، او الله جل وعلا به هغه عظیم عظیم نعمتونه ور په برخه کړي چې په دې دنیا کې انسان د هغو د فکر کولو توانایي هم نه لري. هغه شیان چې الله جل وعلا منع کړي دي، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بهترین پیغمبر دی او د دې امت تر ټولو خواخوږي پیغمبر دی، هغه په څو لنډو ټکو کې ځینې محرمات و خپل امت ته په ګوته کړي دي. ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي اجتنبوا سبع الموبقات: الشرك بالله وقتل النفس التي حرم الله الا بالحق واكل الربا واكل مال اليتيم وتولى يوم الزحف وقصف المحصنات الغافلات المؤمنات. عن حضرت صلى الله عليه وسلم فرمي واذا اوه لا كون كشيان سخزانون وشغوري وداس شيان دي كثير تاسو زانون جني وشغوري د هلاکت څخه بخلاص، او کچیر زانون جني ونشغوري حتما به هلاک سي. وشيان کچیر مؤمن مسلمان وته جني او ده هو وشيان څخه ځان منع کی، اند ان حضرت صلی الله علیه وسلم د لارښوون سره سم د هلاکون کشیان څخه به هلاک سوي، د هلاکون کشیان څخه به خلاص سوي. په دنیا کې انسان د خپل ځان د هلاکت شیان ځان ته معلومی او بیا ځان ځنی ساتي. کله چې یخ راسي هر انسان د یخ د دفاع لپاره یو څه لري، کله چې ګرمي راسي د ګرمۍ د دفاع لپاره یو څه لري، که ناجوړي ورته پېښه سي د ناجوړۍ د دفاع لپاره یو څه کوي. ځکه دغه شیان د ده په فکر هلاکوونکي دي، نو د هلاکوونکو شیانو څخه ځان ساتي. دا هغه هلاکوونکي شیان دي چې په ظاهري بڼه باندې انسان درکوي، خو معنوي هلاکوونکي شیان هغه هلاکات چې د هغه څخه بیا خلاصون نسته، هغه شیان پېژندل تر دغه دنیا او تر دغه ظاهري هلاکوونکو شیانو ډېر ضروري دي. نبی علیه السلام او هلاکوونکي شیان ښوولي دي، و انسانان باید او امتیان د ان حضرت صلی الله علیه وسلم د الله د سپېڅلي مخلوق باید دغه اووه هلاکوونکي شیان وپېژني او ځانونه ځینې وساتي. اول هلاکوونکي شی نبی علیه السلام شرک ښوولی دي. البته شرک دوه ډوله دي، یو شرک اکبر دی او یو شرک اصغر دی. شرک اکبر دی ته ویل کیږي چې یو څوک د الله سره په عبادت کې یو څوک شریک کی او یا په خدایي باندې یو بل څوک ومني، لکه بت ته سجده لګول، بت په خدایي منل، اور په خدایي منل، لمر او سپوږمۍ په خدایي منل، یا ستوري په خدایي منل، او داسې نور چې دې ته مشرکین ویل کیږي. د الله ما سوا د یو بل چا عبادت کول دې ته شرکی اکبر ویل کیږي. د دغه شرکی اکبر په اړه باندې الله جل وعلا فرمایي ان الله لا یغفر ان یشرک به ویغفر ما دون ذلك. بېشکه الله عز وجل هیڅکله هغه چا ته بخښه نه کوي چې هغه د الله سره یو څوک شریک جوړ کړي، د الله ما سوا و بل چا ته عبادت کړی وي، د الله چپه بل څوک په خدایي منلی، د دې څخه ما سوا نور کم ګناهونه چې دي که د الله خوښه سوه مغفرت ورته کوي. او په بل حدیث کې راځي ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وألا أنبئكم بأكبر الكبائر، والإزماء أصحابه إذا تاسو خبرنكم فدير لوي غتو قنوهن سرى. صحابة الكرام ارتلهو يا رسول الله، نبي عليه السلام ارتول أولا كبيرة قناتشدا أولا لوي قناتشدا أغد الله سر الشريك نيوالدي، دا الله برطة دا بلچا عبادتك والدي. اول هلاکون کی شی شرک دی،
شرک بیا دوه ډوله دی، یو شرک اکبر دی یعنی لوی شرک، او یو شرک اصغر دی یعنی کوچنی شرک. لکه شرک شرک اکبر چې هلاکوونکی دی او په اړه باندې ډول ډول وایدونه راغلي دي، همدا ډول شرک اصغر یعنی کوچنی شرک دا هم هلاکوونکی او بربادوونکی دی. ځکه آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای الله جل جلاله خپلو بندگانو ته فرمایي وای څوک چې زما لپاره عبادت کوي لا یشرک به احدا، د الله عز وجل سره به څوک په عبادت کې شریک نه جوړوي. د الله جل وعلا سره په عبادت کې شریک جوړول داسې دي چې یو څوک لمونځ کې د دې لپاره چې خلق ماته ښه سړی ووایي، خلق ماته عابد ووایي، او څوک خیرات کې د دې لپاره چې خلق ماته سخي ووایي، یو څوک حج کې د دې لپاره چې خلق ورته عابد و زاهد ووایي. نو په دې وجه باندې ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای څوک چې د الله عز وجل لپاره عبادت کوي نو د الله سره د څوک شریک نه جوړوي، د خلکو لپاره د عبادت نه کوي، بلکې یوازې د الله عز وجل لپاره عبادت ترسره کوي، نیت دې خالص کوي، په نیت کې دې هیڅ د نامه فکر نه کوي، یوازې د الله لپاره عبادت کوي. په بل حدیث کې راځي رسول اکرم صلی الله علیه وسلم فرمایي وای د قیامت په ورځ به یوه ډله خلک راسي. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای د قیامت په ورځ چې دغه خلک راله په دې کې به ځینې روژاتیان وي، ډېرې روژې به یې په دنیا کې نیولې وي، او ځینې به عابدین وي، د الله عز وجل لپاره به عبادتونه ډېر کړي وي، او ځینې به مجاهدین وي، د الله عز وجل لپاره به جهاد کړي وي. کله چې د قیامت په ورځ باندې دی حاضر سوه، ټوله به الله عز وجل ته وایي چې ای الله موږ ستا په لاره کښې زحمتونه ایستلي دي، ستا د رضا لپاره مو عبادت کړی دی، ستا د رضا لپاره مو شپې رڼې کړي دي، ستا د رضا لپاره مو تندې پر ځان تېرې کړي دي، ای الله د دې مزدوري موږ ته راکې. دوی چې کله دا غوښتنه وکړي دوی ته به وویل سي چې تاسو دغه عبادتونه رښتیا هم کړي دي، روژې مو نیولې دي، لمنځونه مو کړي دي، شپې مو رڼې کړي دي، مګر دا تاسو د الله جل وعلا لپاره نه دي کړي. ولاړ سي هغه کسان دي تاسو ته د دغه عملونو مزدوري درکړي د کوم چا لپاره چې تاسو دغه عبادتونه کړي دي. دغه عبادتونه به دوی د ریا لپاره کړي، د خلکو لپاره به یې کړي، د نامه لپاره به یې کړي وي. په همدې وجه باندې به د الله په دربار کې د دوی مزدوري نه وي، بلکې دوی ته به وویل سي چې ولاړ سي هغه کسان دي تاسو ته مزدوري درکړي د کوم چا لپاره چې مو دغه عبادت کړی دي. په بل حدیث کې راځي ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای الله و خپلو بندگانو ته داسې فرمایي من اشرک معی فی عبادت فهو له وانا بریء منه، که چا زما سره په عبادت کې یو څوک شریک جوړ کړي، لمونځ یې کاوه، نفل یې کول، او روژه یې نیول په دې نیت باندې چې دا زه د الله لپاره کوم، مګر چې خلک هم شراته ووایي دا د الله سره په عبادت کې شریک جوړېدل دي، نو آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای الله د داسې بنده په اړه فرمایي چې فهو له وانا بریء منه، دغه عبادت د دغه چا لپاره دی چې ده د هغه لپاره کړی دي، او زه ځینې بېزاره یم. ځکه الله جل جلاله بېنیازه ذات دی. الله جل جلاله هیڅ کله د بندگانو و عبادت ته اړتیا نه لري، او الله جل جلاله مستغنی دی د مخلوق د عبادت څخه. نو څوک چې د الله سره په عبادت کې څوک شریک جوړي الله د هغه عبادت څخه بېزاره دی. په بل حدیث کې راځي ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وای رب الصائم ليس له الا العطش وقائم الليل الا السهر. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وای ډېر ځلې به یو روژه تي وي، روژه به یې نیولې وي، البته د دغه روژه تي لپاره به یوازې تنده وي، نوره مزدوري به نه وي ورته، یعنی فقط هغه تکلیف وي چې پر ځان باندې یې د لوږې او د تندې څخه تیر کړي، نوره نتیجه او نور اثر به پر مرتب نه وي، ثواب مزدوري به یې نه وي. او ډېر ځلې به داسې وي چې سړي به شپه رڼه کړې وي،
ده ده دغه شپې د رونولو څخه د دغه شپې د عبادت کولو څخه به ده ته یوازې بدخوابي رسېدلې وي، بدخوابه سوی به یې، نوره به هېڅ ګټه لاسته نه یې راوړې. دا ځکه چې یو سړی به روژه نیولې وي، د نامه لپاره به یې نیولې وي، د ریا لپاره به یې نیولې وي، تر څو خلک ښه سړی ورته ووایي. نو له دغه روژې څخه یوازې ده ته دغه تنده رسېږي او دغه زحمت ورته رسېږي، نوره ګټه نه ورته رسېږي. یو سړی به وي ټوله شپه به عبادت کوي، البته دغه عبادت به د نامه لپاره کوي، نو په دې خاطر باندې یوازې به دته دغه شی رسېدلی وي چې بدخوابه سوی به وي، نوره به یې هېڅ ګټه نه یې ورته رسېدلې. په بل حدیث کې راځي ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمی وایي د قیامت په ورځ باندې به هغه کسان چې په دنیا کې عبادتونه د ریا لپاره کول، روژې به یې نیولې د ریا لپاره، لمونځونه به یې ورکول د ریا لپاره، زکاتونه به یې ورکول د ریا لپاره، جهادونه به یې کول د ریا لپاره. دغه کسان چې د ریا او د نامه لپاره یې دغه کارونه کړي وي، د قیامت په ورځ به راوستل سي و دوی ته به د روژو، لمونځو، زکاتو، جهادو ټوله ثوابونه ورښکاره کړل سي، او هغه نعمتونه چې د دغه عملونو په نتیجه کې ورکول کیږي هغه به ورښکاره کړل سي، او ورته وبه ویل سي چې دغه مزدوري او دغه ځانګړتیاوې د روژاتیانو لپاره دي، او دغه ځانګړتیاوې نعمتونه د لمونځ ګزارانو لپاره دي، دغه نعمتونه او لوړ لوړ مقامونه د زکات ورکوونکو لپاره دي، او دا د مجاهدینو لپاره دي. اما ستاسو په دې شیانو کې هیڅ نصیب نسته. لمونځ مو کړی دی، روژه مو نیولې ده، زکات مو ورکړی دی، او جهاد مو کړی دی، اما لیکن ستاسو لپاره په دې ثوابو کښې او په دې مزدوریو کې، په دې لوړو مرتبو کې هیڅ نصیب نسته. ځئ تاسو په دنیا کې دغه عبادتونه خو کړی دي، مګر د الله لپاره مو نه دي کړي، بلکې دغه عبادتونه مو د نامه لپاره کړي وه، د ریا لپاره مو کړي وه. دغه ثوابونه چې ستاسو لپاره اماده سوي وه، که چیرې تاسو د الله لپاره د عملونه کړي وای، بیرته به راپر شا کړل سي. په بل حدیث کې راځي ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي د قیامت په ورځ باندې به یو سړی راسي او د الله جل وعلا په حضور کې به عرض وکړي چې ای الله، زه په دنیا کې عالم وم، ما ستا د رضا لپاره علم ترلاسه کړی و، ما ستا د رضا لپاره علم تر نورو رسولی و، او ستا د رضا لپاره مو په خلکو کې د علم په مټ اسلام خپور کړی و، یا الله ما ته د عالم مقام راکړه. ده ته به په جواب کې وویل سي چې دغسې نه ده لکه ته چې وایه، تا علم کړی و، شک نسته په دې کې، تا قرآن زده کړی و، تر نورو دې رسولی و، اما تاسو چې دا عمل کړی و د دې لپاره چې تا ته خلک ښه عالم ووایي، خلک ستا عزت وکړي، خلک ستا احترام وکړي، د دنیا لپاره دې دا کار کړی و، نو ستا لپاره د عالم مقام هیڅ نسته. نو بیا به دی پړې مخې په دوزخ کې وغورځول سي او خپله سزا به وګالي. بیا به یو سخي سړی راسي او عرض به وکړي چې الله، په دنیا کې ما ستا د رضا لپاره خپلې شیرینې او ګرانې پیسې مصرف کړې وې، مالونه مې خرڅ کړي وه، هیڅ یوه لاره ستا د رضا مې نه وه پرېښه، مګر په هغه لاره کې مې د پیسو مصرف کړی و او لګښت مې پکښې کړی و، یا الله ماته د سخا مزدوري راکې او د یو سخي انسان مقام را نصیب کې. د ته به په جواب کې وویل سي چې داسې خو وه، تا پیسې مصرف کړي وې، اما د رضا د الله عز وجل لپاره دې نه وې مصرف کړي، بلکې د دې لپاره دې مصرف کړي وې چې تا ته خلک سخي سړی ووایي، خلک ستا صفت وکړي، خلک ستا ستاینه وکړي. نو چا چې د الله د رضا لپاره مال نه مصرف کړي، د هغه لپاره مزدوري نسته، دی به پړې مخې په دوزخ کې وغورځول سي او خپله سزا به وګالي. بیا به یو مجاهد راسي په دغه ډول به عرض وکړي، هغه ته به هم وویل سي چې تا د دې لپاره جهاد کړی و چې خلک تا ته غیرتمند او جرأتمند انسان ووایي، د الله د رضا لپاره دې نه و کړی، هغه به هم دوزخ ته وغورځول سي. حاصل دا چې نبی علیه السلام د اوو هلاکوونکو شیانو څخه لومړی شی شرک بللی دی،
شرک اکبر شرک وي لکه بت سجده، او که اصغر یا کوچنی شرک وي لکه ریا، دا هلاکوونکي شی دي. که چیرې هلاکوونکي نه وای نو نبی علیه السلام به دومره زیات معلوماتونه و خپلو امتیانو ته نه وای ورکړي. حتما دا تر ټولو ستر هلاکوونکي شی دي. او دوهم هلاکوونکي شی چې مؤمن مسلمان یې باید وپیژني او ځان ځینې وساتي، د مسلمان ورور قتل کېدل دي. الله جل جلاله فرمایي: ومن یقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدین فیها. الله جل وعلا فرمایي: وای که چیرې یو څوک راولاړ سي بل مؤمن مسلمان قتل کی، د دا قاتل جزا به جهنم وي، دوزخ به وي، داسې جهنم خالدین فیها چې همیشه به په دې جهنم کې وي. په دنیا کې هر ګناه چې راغلی ده د هغه لپاره الله د خالدین لفظ نه دی ویلی چې همیشه به په جهنم کې، مګر د قاتل لپاره یې دغه لفظ ویلی دی. که څه هم یو څوک په قتل کولو سره خو کافر نه ګرځي، څوک چې کلمه د لا اله الا الله محمد رسول الله وایي په دې سره خو کافر نه ګرځي چې دی قتل وکړي. اما دومره ستره ګناه ده زموږ د علماو د تحقیق له مخې لکه کوپر، او دومره به ډیر وخت په جهنم کې وي، ګویا دی همیشه په جهنم کې دی. نو په دې وجه باندې الله خالدین ورته ویلي دي. ځینو علماو بیخي د قاتل لپاره ابدي دوزخ ځای کړی دی چې ابدي به قاتل په جهنم کې وي. خو تحقیق دا دی چې یو وخت خو به الله جل وعلا معاف کی، مګر دومره ډیر زمانه به په جهنم کې وي لکه همیشه توب. بله خبره لا دا ده چې قتل کول یوه ګناه نه ده، بلکې قتل چې یو څوک وکړي په قاتل پسې درې حقوق مربوط سي. یو حق د مړي د قریبانو په ده پسې وي، د هغه مړي قریبان ټوله پر ده باندې ادعا لري او ده ته وایي چې تا زموږ ورور، زموږ پلار، زموږ زوی یا زموږ قریب ولې قتل کی، موږ دې ولې د دغه قریب څخه بې برخې کو. د دغه قریبانو د قاتل د قریبانو په قاتل پسې دا حق دی، د مقتول قریبان دعوه لري په قاتل پسې. او دوهم حق د مقتول دی، مقتول دا وایي چې تا زه په ژوندانه کې تر ټولو نعمتونو د عظیم نعمت څخه بې برخې کړم چې هغه ژوند و. ژوند دومره لوی نعمت دی، که چیرې یو څوک د ټولې دنیا مالک وي او د ده ژوند پر راګرځي خو دا ټوله دنیا ورکوي اما خپل ژوند راګرځي، نو د دومره لوی نعمت چې تر ټوله دنیا بهتر دی، د ټولې دنیا تر ټولو شتو او مالونه بهتر دی، د داسې یو لوی نعمت څخه دې زه بې برخې کړم ولې؟ او درېیم حق د الله دی چې الله جل وعلا د مؤمن مسلمان قتل کول منع کړي دي، د ولې قتل کی دغه مؤمن مسلمان؟ نو په دې وجه باندې ډېره لویه ګناه ده. همدا وجه ده چې نبی علیه السلام دوهم هلاکوونکي شی قتل کول د مؤمن مسلمان، وژل د مؤمن مسلمان ښوولی دي. په بل حدیث کې راځي نبی علیه السلام فرمایي: اول ما یقضی بین الناس یوم القیامة هو الدماء وقتل النفس اعظم عند الله من زوال الدنیا. نبی علیه السلام فرمایي: و اذا قیامت پورز لومړی شی چې حساب کیږي، هغه لومړنۍ فیصله چې د انسانانو ترمنځ کیږي، هغه د وینو تویولو مسله ده. که چا وینې توی کړي وي، اول به دی راکش کول کیږي او عذاب ته به ورغورځول کیږي. چا که وینې د هغسې توی کړي وي یا یې د قتل لپاره توی کړي وي، د دې فیصله به تر ټولو موضوعاتو مخکې کیږي. بل حدیث کی راضی: وقتل النفس اعظم عند الله من زوال الدنيا. نبی علیہ السلام فرمائی: واید یو مومن مسلمان قتل کول دا الله فوران دی د دنیا تر خرابیدو ډیر لوی خبره ده. که دنیا رنگ سی، دنیا وران سی، عالمی نظام چپسی، خو الله ته د مومن مسلمان قتل کېدل تر دې هم لو خبره ده. او بل آیت کریمه کی الله عز وجل فرمائی: و من قتل النفس بغیر الفساد فکأنما قتل الناس جميعا
او كما قال الله تعالى في القران العظيم الله جل جلاله واي ويك چاي ومؤمن مسلمان بنا حق او د فساد پرتا قتل کی دمر ستر گناده لکه د مخدم زکی انسانان چټوله قتل کی لکه مخدم زکی انسانان وجل خو ډیره لوی گناده مگر یو څوک چې مؤمن مسلمان قتل کی الله عز وجل ته دمر لو خبره نو ځکه نبی علیه السلام د او هلاکون کو شیان سخه دوهم هلاکون کی شی د مؤمن مسلمان قتل شو ولید او دریم هلاکون کی شی نبی علیه السلام سود بللی دی همدا وجه ده چې الله جل وعلا په قرآن عظیم شان کې فرمایلی دی یا ایها الذین آمنوا لا تأکلوا الربا الله و خپلو بندگانو ته فرمایي و ای مؤمنانو ای ایمان والاو تاسو سود مخوری او په بل آیات کریمه کې الله جل وعلا فرمایي و احل الله البیع و حرم الربا الله جل وعلا بیع یعنی خرسول و رانیول روا کړي دي خو سود یې حرام ګرځولی دي نو نبی علیه السلام هم دریم هلاکوونکی شی سود بللی دي سود و دې ته ویل کیږي چې یو څوک و یو چا ته نغدې پیسې ورکړي مثلا یو څوک و یو چا ته لس زره پاکستانۍ افغانۍ پیسې ورکړي خو په عوض کې یولس زره ځینې واخلي یا دولس زره ځینې واخلي صورتونه یې نو مختلف مختلف دي چې په هغو کې دغه د بانکونو سیستم چې په معاصر وخت کې خورا زیات دود موندلی دی چې یا یې د جایزو په نوم باندې پیسې وله ورکوي چې وخت حساب په دا نوم دی یا دېته ورته یو بل نوم دی او یا پیسې ځینې اخلي تر یو وخته پورې یې منع کړي وي خو بیا د هغو په عوض کې دې ته څو پیسې دي سود وله ورکوي او داسې نور صورتونه هم سته په هر صورت باندې د دغسې بانکونو څخه ځان ساتل ډېره لازمي خبره ده د دغسې حسابونو څخه ځان ساتل ډېره لازمي خبره ده چې یا په دې ډول باندې څوک په بانک کې پیسې کښېږدي چې هغوی ته انعام پرې راوځي او یا په دې ډول پیسې په کښې کښېږدي چې د هغوی په بدله کې دوی ته د فیصدۍ په لحاظ سود وله ورکوي او یو دریم ډول حساب سته چې بانکوالا نه سود ورکوي او نه جایزه ورکوي هره ورځ او په هره لحظه چې دی پیسې وغواړي ایستلی سي په دې کې هم دا یوه خبره سته چې دغه پیسې چې د بانکوالا ته کښېښولې هغه بانکوالا په دغه پیسو باندې سود کوي نو دی لکه د سود معاون یا همکار داسې جوړ سو نو په دې اړه که چیرې ده د بانک ایښولو ضرورت و او بل داسې بینک نه و چې اسلامي بانک تاریخ کوي او یا یو اسلامي بینک موجود نه و د ده اړتیا وه نو د اړتیا په صورت کې جایز دی او که چیرې اسلامي بینک موجود و یا اسلامي بانک تاریخ وه نو د دې څخه هم ځان ساتل لازمي دي ځکه دی په دې صورت کې هم د سود معاون جوړېږي په هر صورت باندې سود که په مستقیم ډول وي که غیر مستقیم ډول وي باید ځانونه ځینې وساتل سي ځکه په یو حادث کې راځي چې حضرت قتاده رضی الله عنه روایت کړی دی نبی علیه السلام فرمایي یبعث یوم القیامه آکل الربا مجنونا ان حضرت صلی الله علیه وسلم فرمایي و اذا قامت په ورځ به سود خوړونکي په داسې بڼه راپورته سي چې لیونی به وي حواس به یې د لاسه ورکړي وي همدا وجه ده چې نبی علیه السلام دریم هلاکوونکي شی سود بللی دی او په بل حدیث کې راځي چې ان حضرت صلی الله علیه وسلم د معراج په شپه باندې یو واقعه لیدلې وه او په یو مفصل حدیث کې دغه واقعه راغلې ده نبی علیه السلام فرمایي وای په اسمانو کې ما ولیدلې چې ځینې داسې انسانان موجود وه چې دا نسونه یې دومرې ورته غټ سوي وه لکه لوی لوی خونې او په دغه نسو کې یې اور بلېدی دغه اور معلومېدی سهار و ماښام به اور پکښې بلېدی او په دې نسو کښې به یې غټ غټ ماران معلومېدل لړمان به معلومېدل نو ما د جبرائیل علیه السلام څخه پوښتنه وکړه چې دا انسانان څوک دي په څومره لوی لوی عذابونو باندې اخته دي دی کوچنی انسان دی مګر نس یې دومرې غټ دي لکه پسته خونه
او اور پکش بلیشی مارانو لرمان پکش پور تکش تکیشی تا پت سمری نهایی تکلیف باندی اختر دی دا چوک دی؟ جبرائیل علیه السلام پا جواب کرات ویل چی دا آغا انسانان دی چی پا دنیا کی با ایسود خواری دا سود خورن کی انسانان دی. پا بل حدیث کی رازی رسول اکرم صلی اللہ علیه وسلم فرمائی وای پا هر کلی کی چی زنا او سود شروع سی الله جل و علا دا آغا کلی دا هلاکت اجازه ورکر. الله جل و علا دیر ارحم و رحمین ذات دی، دا الله رحم بیخی زیاد دی. بندگان دیر نا فرمانی وکی منگر بیا هم الله خپل نعمتون نزین منا کی. الله و انسانانو تا یو نعمت خلا او جبا ولو ورکڑی دا، یو نعمت استرگی ورکڑی دی، یو نعمت ای فکر ورکڑی دی، یو نعمت ای لاسون ورکڑی دی، یو نعمت ای زر ورکڑی دی، بل نعمت ای پشی ورکڑی دی. انسان دا الله دا عظیم نعمتون دا الله پا دشمنی کی استعمال کی بیام دا الله حلاکت نرز. یو کافر اویا کال عمر لری دا اویا کال ایشب دا الله پا مخالفت چلولی دا، اویا کال استرگی دا الله پا مخالفت چلولی دی، اویا کال ای فکر دا الله پا مخالفت کی مصرف کردی دی. هم دادا والله سنا او پشه، مگر بیا هم الله دا دی خپل نعمتو سخه بی برخی کردی ندی، بیا هم دا غا نعمتو جاری پر ساتلی دی، دا غا انعامات ای جاری پر ساتلی دی، او رزق اینا دی زن منا کری، جوان اینا دی زن منا کری، تا اللہ دمری رحم دی. منگر پیو کلی کی چی زنا او سود شروع سی، اللہ دا غی کلی دی حلاکت اجازہ ورکی. معاد اللہ دا سمری لو خبر دا چی اللہ دا دمری لوی لوی رحمت سرا سرا، بیا هم چی پیو کلی کی زنا کیجی یا دا سود کاروبار کیجی، دا آغا کلی دا حلاکت اجازہ اللہ عز و جل ورکی، حتما دا دیر ستر او لو خبر دا. هم دا وجه دا چی نبی علیہ السلام دا او حلاکون کشیان سخا یو حلاکون کشی سود بللید، او بل حلاکون کشی دا او حلاکون کشیان سخا دا یکیم مال خورلید. الله جل وعلا في قرآن الكريم كي فرمي إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. ها كسان چدا يتمان معلون پا ظلم سر خوري تا پا حقیقت كي اور خوري، پا حقیقت كي داغا معلون چدا دينا صوت شوكيجي واكي اور دا دينا صوت شوكيجي او حتما بجهنم توسل کیش. زکا پا دنیا کی چی سڑا والقریبان اللہ جل و علا دا انسان لپارا پیدا کری دی، پا نارنو قریبانو کشی ترطول زیاد من لرن کی قریب آغا پلار بی. پلار پر زان بانی یخ گرمی زحمات دول دول یخون و گرمی و تکلیفون و زحمتون گالی، خپل ماشوم اولاد دا دا تکلیپو سخ جووری دا تکلیپو سخ ایساتی. نو هر هغه ماشوم چې د سشتن تعالی جل و علا دا دی عظیم نعمت سخ بی برخی سی، دا پلار سخ بی برخی سی، هیچ چوک دوم اولپت بیا دا یتیم سر نلری لکه دا پلار اولپت چو. نو دا ماشوم دا دا نازکی مرحله سخ چې دا پلار دا نعمت سخ بی برخی دی، ده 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 نازک حالت سخه، ده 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 ضعف سخه، ده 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 کمزوری سخه بعد استفاده کول او ده ده مال خورل ده دیر ستر او کبیره گناه ده. هم ده وجه ده چه الله جل و علا و ده غسی مال خورل ته ده اور خورل ویلی که. پیو حدیث که رازی چه ده نبی علیه السلام ده میراج ده واقعه فاره بانده دی چه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمائی و ما پا اسوانو کشی زنی داس خلق ولی دل چی داغ سرائی با یو چا تر جر ونی ویگی خلبه ای ورواز کرل او یو بل چا با یو دیر لوی دبار بندی پا خلکی ووشتی او پا داغ عذاب بندی اختو. نو ما پشتن وکرل چی ای جبرائیل علیه السلام دا انسانان چوک دی؟ جبرائیل علیه السلام را توویل چی دا هاگ کسان دی چی پا دنیا کی ای دا مظلوم و یتیمان و مالون خوڑل. پا بل حدیث کی رازی نبی علیه السلام فرمائی وی دا قیامت پا ورز چی خلق دا قبرون سخرا پورت کیشی
زنی بدا سی خلق را پورت سی چلو نسو سخه با ای او راوز یو چا پشتانا جنو کرل چه دا با چنگ انسانان وی او دا با دا کمو گناه کون کی وی نبی علیه السلام پا جواب کی او پرمایل هم آکلین المال لیتاما ظلما دا آغا کسان دی چه دا مظلوم و یتیمان و مالون ای پا ظلم سر خورل او دا با ای عذابی لکه چه اللہ پا قرآن پرمایل دی چه ان الذین یأکلون اموال لیتاما ظلما انما یأکلون فی بطونهم نارا و سیصلون سعیرا دا هغه اور دی چه اللہ عز و جل پا قرآن کی شوالی دی چه دا یتیمو مظلومان و معلومه چه چو خوری دا پا حقیقت کی اور دی وقال السدی رحمت اللہ علیه یحشر آکل الیتاما آکل الاموال الیتاما امام السدی رحمت اللہ علیه فرمائی و اذا قیامت پا ورز با اللہ جل و علا هغه کس چې د یتیم مال په ظلم سره خوري په ناروا او نامشروع طریقه سره یې خوري داسې یو څوک به الله په داسې ډول راپورته کړي چې د اور لمبې به یې د فزې خولې غوږو او سترګو څخه راوځي دا یې عذاب دی دا هغه هلاکوونکي شیان دي چې نبی علیه السلام ښوولی دي او نبی علیه السلام په کلکه د دې شیانو منع کړې ده او فرمایلی دی چې تاسو د دې شیانو څخه په کلکه باندې ځانونه وژغورئ لکه مخکې چې مو یو لږ څه اشاره ورته وکړل چې په دنیا کې انسان کوشش ته دی کوي چې هر هلاکوونکي شی وپیژني او بیا ځان ځینې وساتي او یا د هغه د دفاع لپاره یو څه په لاس کې ولري همدا وجه ده چې انسان د هر ډول مریضۍ لپاره کوشش کوي د ډاکټرانو طبیبانو سره مشورې کوي او د هغه هلاکوونکي مریضۍ لامل پیدا کوي د هغه څه ځان ساتي او که مریضۍ ورته عارضه سوې وي دوا او دفع یې کوي او د هغه هلاکوونکي مریضۍ څخه ځان ساتي او همدا ډول یخ چې هلاکوونکي وي ګرمي چې هلاکوونکي وي لوږه چې هلاکوونکي وي تنده چې هلاکوونکي وي د دې ټولو د دفاع لپاره انسان یو څه کوي خو دغه هلاکوونکي شیان چې نبی علیه السلام ښوولي دي دا تر هغوی ډېر ستر ستر دي ځکه دا داسې هلاکت دی چې خلاصون ځینې نسته د دنیا هلاکت هغه آخره نقطه به نو دا وي چې روح به یې د بدن څخه جلا سي او د آخرت هلاکت چې دی هغه هېڅکله بیا انسان ته مرګ نسته انسان لره خلاصون نسته نو په همدې وجه باندې هر مؤمن مسلمان لره پکار ده چې د دغه هلاکوونکو شیانو څخه ځانونه وساتي او ویې پیژني او بیا د ټولو هغو مناسبو شیانو څخه چې الله عز وجل د خپل پیغمبر پر ژبه باندې و خپلو بندګانو ته یې منع فرمایلې ده د هغوی څخه منع وکړي پرهیز نی وکړي تر څو د دنیا او د آخرت د هلاکت بربادۍ او شرمنګلوۍ څخه خلاص وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين نورستر بلی ورسی خرابی
بلا